افغان زده کوونکو سلام خرغلس خو دې کې چې روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ. زده کوونکو که چیرې ستاسو تیر لوست په یاد وي په تیر لوست کې موږ د بارزیت ارزښت او همدارنګه نیمه بارزیت او د دریم فینوټایپ ښکاره کیدل مو ولوستل. په دې پوه شو چې مندل چې کله د مشین په بوټو باندې خپل تجربه ترلاسه ترسره کوله نو تل به دوه رنګه ګلان راسته راتله، کوم کوم؟ ارغواني او سپین. خو دلته دریم رنګ هم وجود لري، یعنی دریم فینوټایپ هم وجود لري چې هغه ګلابي رنګ دی. دا هغه موضوعات وو چې موږ په تیر لوست کې پر دې خبرې مو کړې او څه معلومات مو د دغه موضوعاتو په هکله ترلاسه کړل. نو که چیرې تاسو په تیر لوست کې کومه ستونزه لرئ کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ. زموږ د نننی لوست عنوان دی د جنس تعینېدل او د جنس پورې تړلي صفتونه. دا چې جنس څه ډول تعینېږي، چې آیا دا مذکر جنس دی او که مؤنث جنس دی. په نننی لوست کې به موږ دا موضوعات ولولو او همدارنګه د توماس مورګان تجربې چې د میوې په مچۍ سرته رسولي دا هم لولو چې څنګه یې خپل همدغه تجربې د میوې په مچۍ سرته ورسولې او همدارنګه کومې پایلې ترلاسه کړې. لکه څنګه چې موږ په تېرو لوستونو کې هم لوستي د انسانانو د کروموزوم شمېر څومره دی؟ درویشت جوړې، چې همدغه درویشت جوړو څخه دوویشت جوړې جسمی دي او یوه جوړه یې جنسي ده. دا یوه جوړه جنسي څه شی کوي؟ همدغه یوه جوړه جسمي د جنس تعینونکي دی، چې آیا نوی او یا هم هغه نوی نسل چې ترلاسه کیږي هغه مذکر دی یعنې نارینه دی او که مؤنث یعنې ښځینه دی. همدغه یوه جوړه دا تعینوي چې دا مؤنث دی او که مذکر دی. نارینه جوړه کروموزوم ایکس وای ده او ښځینه جوړه کروموزوم چه ده؟ ایکس ایکس ده. که چیرې د نارینه ایکس کروموزوم د ښځینه له ایکس کروموزوم سره یو ځای شي کوم جنس ترلاسه کیږي؟ مؤنث جنس ترلاسه کیږي او یا هم مؤنث جنس منځته راځي. خو که چیرې د ښځینه ایکس کروموزوم د نارینه له وای کروموزوم سره یو ځای شي بیا لاسته راغلی جنس څه شی وي؟ مذکر جنس وي. یعنی د دغه کروموزومونو په نظر کې نیولو سره او یا هم د دغه کروموزومونو د یو ځای والي څخه دا مشخص کیږي چې لاسته راغلی جنس مؤنث دی که مذکر. دا قسمت بیا تاسو وایم که چیرې د نارینه ایکس کروموزوم د ښځینه له ایکس کروموزوم سره یو ځای شي لاسته راغلی نسل به مؤنث وي. خو که چیرې د ښځینه ایکس کروموزوم د نارینه له وای کروموزوم سره یو ځای شي نو لاسته راغلی نسل به نارینه جنس وي. زموږ بل عنوان دی جنس پورې تړلي صفتونه. په 1901 کال کې توماس مورګان د میوې مچ جنسي کروموزومونو صفتونه یې تر څیړنې لاندې ونیوه. لکه څنګه چې موږ پوهیږو جنونه د کروموزوم د پاسه د تسبو دانو په شان چې دي ځای پر ځای شوي دي. خو ځینې صفتونه د هماغه جنونو په واسطه چې د کروموزوم په سر باندې ځای پر ځای شوي دي کنټرولیږي، چې همدې ته جنس پورې تړلي صفتونه وایي. یعنی کوم صفتونه چې د جنونو په واسطه چې هماغه جنونه چې د کروموزوم په سر واقع شوي یا ځای پر ځای شوي هماغې ته څه ویل کیږي؟ جنس پورې تړلي صفتونه وي. میوې مچ سترګو رنګ په عموم کې سور وي، بخصوص د نارینه جنسیه. یو ورځ توماس مورګان دې ته متوجه شو چې د نارینه جنس سترګو رنګ چه ده؟ سپین ده. نو همدا یې د پوند د مربع په اساس وښوده. تاسو ته یې په کتاب کې یو چوکاټ راوستی، تاسو دې ته وګورئ. څرنګه چې لیدل کیږي د وای کروموزوم په مقابل کې د سترګو د سپین رنګ د صفت لپاره هیڅ ډول علیل نه لري، نو د پوند په مربع کې وای یوازې راغلی دی، یعنی آریه پر سر نه دی لیکل شوی. دغه کوچنی آریه چې په سر لیکل نشته زده کوونکو، د ایکس د پاسه آر لکه ایکس آر د سور رنګ د علیل څخه استازیتوب کوي. مورګان د سپینو سترګو نوموړي مچ د سرو سترګو له ښځینه مچ سره تزویج کړ، چې د افیاو نسل ټول سور سترګې مچان منځته راغلل او د سپینو سترګو صفت په مغلوب شکل وو. یعنی کله چې مورګان همدغه تزویج خپل سر ته ورسول کوم لاسته راغلی نسل چې و د هغو ټولو د سترګو رنګ سور و.
مورګان دوباره هم دا تزویج یې سر ته ورسول، یعنی لومړنی نسل چې ترلاسه کړی و کوم یو افیاو، افیاو یې دوباره سره تزویج کړ چې دست دا هم په چوکاټ کې ښودلی دي. تاسو وګورئ په دې چوکاټ کې د درې دانو سترګو رنګ سور دی خو د یو رنګ چیه ده؟ سپین ده. نو دا به موږ د نسبت په شکل سره قم خایو، درې په نسبت د یو چې موږ په تېر لوست کې دا لوستي. نو مورګان دې پایلې ته ورسېدل چې د سترګو سپین رنګ کوم جنس ته په ارث رسېږي؟ د نارینه جنس ته په ارث رسېږي. همدارنګه مورګان وویل چې ټول هغه نوي جنس چې د دغه تزویج څخه ترلاسه کیږي، یعنی د میوې د مچ څخه ترلاسه کیږي، د دوی نارینه جنس ناخالص وي او د سترګو رنګ به هم چیه وي؟ سور وي. چې همدغه د سترګو سور رنګ غالب صفت دی چې د ښځینه جنس څخه یې ترلاسه کوي. یعنی کله چې نارینه جنس او ښځینه جنس سره تزویج شول، دوی نوی نسل به چیه وي؟ سور سترګی به وي. چې همدغه سور رنګ ده د کوم جنس څخه ترلاسه کوي؟ د مور څخه، یعنی د ښځینه جنس څخه ترلاسه کوي. همدارنګه مورګان خپلو تجربو ته دوام ورکړ. کله چې مورګان خپل همدغه تجربو ته دوام ورکړ، ښځینه جنس یې هم ترلاسه کړ چې د سترګو رنګ یې چیه و؟ سپین و. موږ مخکې وویل چې د سترګو سپین رنګ یوازې نارینه جنس ته په ارث رسېږي، خو کله چې مورګان لا نور هم خپل تجربو ته دوام ورکړ، داسې ښځینه جنس یې ترلاسه کړ چې د هغې د سترګو رنګ هم چیه و؟ سپین و. نو مورګان خپل د دغه تجربې پایلې په داسې شکل باندې بیان کړې. سترګو سپین صفت د میوې په مچ کې د ایکس کروموزوم پورې تړلی دی. د سترګو د رنګ سپین صفت د میوې په مچ کې د ایکس کروموزوم پورې تړلی دی، یعنی دا وای کروموزوم پورې هیڅ اړه نه لري. چې ایکس کروموزوم په کوم جنس کې دی؟ په ښځینه جنس کې دی، یعنی ایکس ایکس د ښځینه جوړه کروموزوم لري. دا هم جنس پورې تړلی صفتونه وو چې مورګان د میوې په مچ باندې ترسره کړل. اوس که راشو خپل وست په خلاصه توګه ووایو، نو وایو چې د انسان د کروموزوم شمیر څو دانې دي؟ درې ویشت جوړې دي. دوه ویشت یې جسمي کروموزومونه دي او یو یې جنسي کروموزوم دی چې همدغه یوه جوړه د جنس تعینوونکي دي. که چیرې د نارینه ایکس کروموزوم د ښځینه له ایکس کروموزوم سره یو ځای شي، لاسته راغلی نسل او یا هم لاسته راغلی جنس به څه وي؟ مؤنث جنس وي. خو که چیرې ښځینه ایکس کروموزوم د نارینه له وای کروموزوم سره یو ځای شي، نو لاسته راغلی نسل به چیه وي؟ نارینه جنس وي. همدارنګه بل عنوان مو جنس پورې تړلي صفتونه دي. په 1901 کال کې توماس مورګان د میوې په مچ باندې بعضې تجربې ترسره کړلې، او د دغه تجربو په ترسره کولو سره توماس مورګان دې پایلې ته ورسېدل چې د سترګو سپین صفت د میوې په مچ کې د ایکس کروموزوم پورې تړلی دی. چې همدغه ایکس ایکس کروموزوم په کوم جنس کې دی؟ ښځینه جنس کې دی، یعنی ښځینه جنس پورې اړه لري. دا هم زموږ نننی لوست. په نننی لوست کې موږ د جنس تعینېدل او همدارنګه جنس پورې تړلي صفتونه مو ولوست. نو خدای دې وکړي چې نننی لوست مو په سمه توګه زده کړی وي. که چیرې تاسو په نننی لوست کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې د کتاب سافټ زموږ د ویډیو د ډسکریپشن څخه ډاونلوډ کړئ. تر بیا ښې چارې.